او لیدونکو دا وز موج درنی افتی اخرنی خبرونه تاسو به ایمیل ادرس شکاریجی په دی باندې تاسو کولی شئ موږ تخپل نظر هم راولېږي. هوا خلک چې پر روان افته کې اغي سالګیله لري اغي کولی شئ چې موږ ته خپل اکسونه راولېږي او هغه به موږ په خپل خبرونه کې شامل و. روان افته کې به تاسو سره له خیره په ژوندۍ بڑه باندې د خبرونه نشر کیږي او تاسو کولی شئ چې په اغي کې موږ ته زنګ مو وهئ ځکه چې په اغي کې تاسو لپاره انعامونه هم شته.